د کابل ښار ولای د خبرونو او عامه پوهاوي ریاست له لوري د لسګونه تیکي کڅوړو د ویش للارې خلکو ته د پلاستیکي کڅوړو د زیانونو په اړه معلومات ورکړل شول او دوی وهڅول شول څو د توکو اخیستلو پر مهال له پلاستیکي کڅوړو ګټه پورته نه کړي. موږ غواړو چې د پلاستیکي کڅوړو په ضد د هغې په ځای استعمال شي، ځکه چې پلاستیک چې دی دا د محیط او د انسان د روغتیا لپاره ډېر زیان رسوي او سلګونه کلونه په ځمکه کې پاتې کیږي. بجای خلطه پلاستیکي استکایي استفاده کړئ، په خاطر کې خلطه پلاستیکي هم به صحت مضر و هم محیط زیست آلوده می سازد. په یاد کمپاین کې خاریان وپوهول شول چې پلاستیک په خپل جوړښت کې داسې کیمیاوي مواد لري چې د تجزیه کېدو وړ نه دي او د چاپیریالي ککړتیا رامنځته کولو سربیره انسانان له ډېر شمېر ناروغیو لکه د سږو سرطان، تنفسي کمزورتیا، د زړه او جلدي ناروغیو سره مخ کوي. د یادونې وړ ده چې په یاد کمپاین کې لسګونه تیکي کڅوړې په بازارونو کې په خاریانو وویشل شوې. او ضرورت د شراوک لمتا هر هی